سترګه د سحر ولا لنمره سوه، سترګه د سحر ولا لنمره سوه، هغه په دیوال رانه اوډره سوه. دغه یو شی درته وایم چې دغه غزل ما خاص کر په ډیره مینه او په ډیر دغه کاري صاحب باندې لیکل کې د خو د شاعر خپل نظر وي، شاعران په پوهیږي هغه الفاظ هغه دغه د ده خواته ځي. ما ویل سجار دسم او جار دسم، ما ویل سجار دسم او جار دسم، هغه یوه خبره وه خبره سوه. څنګه بې له تا مې ژوند رانغښتی دی، څنګه بې له تا مې ژوند رانغښتی دی، څنګه مې پیکه پیکه سندره سوه. څنګه بې له تا مې ژوند رانغښتی دی، څنګه مې پیکه پیکه سندره سوه. ستا د یاد احساس راته راغاړې سو، ستا د یاد احساس راته راغاړې سو، څړیکه مې راپورته له پرهره سوه. بیا دې کوم خپلواک احساس وزلی دی، بیا دې کوم خپلواک احساس وزلی دی، وینه دې روانه له خنجره سوه. بیا دې کوم خپلواک احساس وزلی دی، وینه دې روانه له خنجره سوه. دا زندگی هم لکه داستا پشان، دا زندگی هم لکه داستا پشان، و عظمته و عظمته تره سوه. ډیره مننه، کور مو